قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر مشر سویل شاهین له شمشاد سره په ځانګړې مرکه کې وایي د نړیوالو لخوا د سرپرست حکومت د رسمیت پیژندنې لپاره باید ځینې کورنۍ دندې اجرا شي. د نوموړي په خبره د رسمیت پیژندنې لپاره فرصتونه لاسته ورځي او باور لري چې په تدریجي توګه د نړۍ لخوا رسمیت پیژندنې ته نږدې شوي دي. په تدریجي ډول باندې ماته داسې ښکاري چې هغوی دې خواته روان دي چې په افغانستان کې واقعیتونه ومني. نو په دې مورید کې زه فکر کوم موږ ته هم ښایي چې په بعضي فرصتونو دپاره خپله په کور کې هم ځینې کارخانګي وکړو، کار وکړو چې هغه فرصتونو نه استفاده وکړو، او یا دا ځینې چیلنجونه چې دي د هغو څنګه مقابله وکړو تر څو پورې د رسمیت په شمول ټول هغه هدف چې زموږ اهداف دي هغه ترلاسه کړو. سویل شاهین چې د سرپرست حکومت لخوا په ملګرو ملتونو کې د افغانستان دایمي استازولۍ ته هم نومول شوی، په یاد موقف اوسنی ناست نصیر احمد فایق د یوې کوچنۍ ډلې استازی بولي نه د افغان ملت. نوموړی زیاتوي چې ملګري ملتونه د خپلو اصولو له مخې یا د څوکۍ د اسلامي امارت استازي ته پرېږدي چې د افغانستان په ټوله جغرافیه حاکم دی. هغه به د خپل ځان استازیتوب کوي، د ملت او د ولس نه کوي، نه د افغانستان د حکومت کوي. نو هغه خلک چې د عدالت او انصاف شعار ورکوي ملګري ملتونه، هغه باید په دې اول خپلو اصولو په رڼا کې غور وکړي، او بل دا وایي چې د دې نه څه استفاده کولی شي. هغه فیصلې چې هغلته کېږي نه هغه په افغانستان کې تطبیقولی شي، نه د افغانستان حکومت ته رسولی شي، بلکې صرف خپل نظر وایي چې هغه د ده نظر نه، د افغانستان د ولس نه، د له شمشاد سره په ځانګړې مرکه کې سویل شاهین غوښتنه کوي چې د افغانستان په اړه په ټولو ترسره کېدونکو ناستو کې باید د اسلامي امارت استازی موجود وي تر څو د افغانستان واقعي حالات دنیاوالو ته وړاندې کړي. ټولې هغه نړیوالې غونډې، رسمي غونډې چې د افغانستان په باره کې ترسره کېږي، باید په هغو کې د افغانستان د اسلامي امارت د حکومت هیئت موجود وي، استازی موجود وي، تر څو له یوې خوا هغه مسائل په رښتینی ډول په واقعي ډول باندې وړاندې کړي، د هغوی د حل په باره کې خپل نظر وړاندې کړي، او دا چې داسې یو حل ته ورسیږو چې هغه د منلو وړ وي. قطر کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر مشر سویل شاهین زیاتوي چې په کور دننه او بهر او حتی ځینې هیوادونه شته چې د اسلامي امارت د بدنامولو هڅه کوي، چې له مخې نړیوال د افغانستان لپاره د دوی له دیده تګلارې جوړوي، خو په خبره یې د دې هڅو په شنډولو بریالي شوي دي.